ټول ملکي د پولیو نور شپه کې سونه مخه تر غلي سکال په ټول ملکي پولیو کې سونه شمیره یو سل سلور ورشو ته رسیدلې پولیو کې سونه خبر پښتونخوا کې مروت بنو پنجاب او سند کې رپورت شوی بوټلې دوه چیک اپ یو کا خدای دوه ساو خطر نو د دې ریسپانسیبل دا د حیات آباد میډیکل کمپلیکس والدی دا دوه دی وجه دا ډاکټر نو کا ډاکټر وې نو شاید چې دوه بچې وې بچکول وال الله پاک دی نو زه وې ما چې په دومره غټ کمپلیکس کې ډاکټر نشتی او بیا دا ډاکټران چې کوم دی دوه د ټریټمنټ د مریض صحیح نه کوي دا دوه مس بیهیویر دی بډګرام کې ګرم اوبو لورجې دوه ماشومان یې په حق رسیدلې دي علاج معالجې لپاره ماشومان حیات آباد میډیکل کمپلیکس په خبرته منتقل شوو چېرته چې هغوی سا ورکړه د هسپتال برنټ یونټ کې یو ډاکټر هم موجود نه و لواحقینو الزام لواحقینو لخوا ډاکټرانو په ضد د سختې کاروایي مطالبه د ضابطہ دیوانی او نارکاٹکس ایکٹ ترامیم خلاف د خیبر پختونخوا بار کونسل لخوا ہڑتال بار کونسل لخوا دلتون اہم د بائیکاٹ فیصلہ حکومت د ترامیم زر تر زرا واپس واخلی د خیبر پختونخوا بار کونسل مطالبہ کاٹلنگ کی ضلع پولیس افسر سجاد خان په هدایت د تور شیشو والا اوګاډو په ضد آپریشن پولیس لخوا کاٹلنگ په مین روډ ناکابندی آپریشن دوران د گاډو د شیشو نه تورې پلاسټیکي لرې کړې شوې دي د ریلوی وفاقی وزیر شیخ رشید پیښور کیسخانه دوره وفاقی وزیر کیسخانه بازار کې پنځمې پیړۍ نه قائم زوړ هوټل کې ناشته هم کړي شیخ رشید هلته موجود خلکو سره هوټل تاریخ په اړه خبرې اترې کړي ایرانی حملے نسل ویش گھنٹے پس بغداد گرین زون کے راکٹ حملے دھماکوں پس خطرے سائرن غگول شوے گرین زون کے دا امریکی پشمول نور ملکوں سفارت خانے موجود دی راکٹ حملوں کے دس قسمہ جانی نقصان اطلاع ند موصول عراق په امریکای ایئر بیس د ایران میزایل حمله نه پس امریکای صدر ډونالډ ټرمپ پریس بریفینګ وایي تیره شپه ایران لخوا شوې حمله کې یو امریکایی یا عراقی فوج هم نه دی مړ شوی د جنرل سلیمانی لاس د امریکایانو په وینو رنګو زما په حکم هغه قتل کړی شوی ایران په یمن لبنان افغانستان او عراق کې تباهي خوره کړې اوس معامله د برداشت نه بهر شوی چې کومې پورې صدر یم ایران با ایټیمي وسلې جوړېدو ته پرېږدم متحدہ کامونو جنرل سیکرٹر انٹونیو گوٹریز یو وار بیا د خلیج کڑکیچن صورتحال معمول تا راوستو زور اچولې متحدہ کامونو جنرل سیکرٹر وای جنگ د مسلو حل نه رے او دین علی ډډا وکړې شي جنگ د خلیج نه محفوظ ساتلو لپاره متعلقہ ډلو سره رابطې جاری دي پاک فوج مشر جنرل قمر جاوید باجوا سره پینډه کې د چین او ایران سفیرانو ځان ځان له ملاقاتونو کې منطقې په صورتحال د خیالونو تبادله پاک فوج ترجمان میجر جنرل آصف غفور ټویټ پیغام وایي دین وړاندې آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سره امریکې د دفاع سیکرټر ډاکټر مارک اسپر ټلیفون د لای رابطه کړې وه وزیر اعظم عمران خان بنن هنرمند کسان تیارول لپاره ملکی پړومبی ځل ټولو لوی پروګرام هنرمند جوان افتتاح کوي پروګرام مقصد د معیاري پیشاورانه تربیت په ذریعه ځوانان کل د سماجي دباونه آزادول دي دا پروګرام به راتلونکي څلور کاله کې ترسره کولی شي او دیرش ارب روپۍ خرچ به پرې راځي د نوی حج پالیسی تیاریاں شروع کړې شوې دي او ډېر ژر به وفاقي کابینې غونډه کې پیش کولې شي د کابینې منظوري نه پس به د نوی حج پالیسی اعلان کیږي مذهبي امور وزیر نورالحق قادری وینا وایي نوی پالیسی کې به ټول عازمین حج ته هر قسمه سهولیات ورکولې شي م
ملک د گیس بحران سن حکومت بلوچستان سره یو ځای د احتجاج دمکی وفاقی سن کې د گیس بحران مسله حل کولو کې ناکام شوه د گیس نشټوالی له وجې صنعتکار ترانسپورټرانو او کورنی صارفین سخت مشکلات سره مخ د یورپ سفیرانو لخوا مودی سرکار مقبوضه کشمیر دورې دعوت مسترد شوی او خلیج ملکونو سفیرانو هم مقبوضه کشمیر دوره مسترد کړې یورپی سفیران وایي د چا په هدایت نه بلکې په خپله مرضۍ د مقبوضه کشمیر دوره کو سفیرانو فاروق عبدالله عمر عبدالله او محبوبا مفتی سره ملاوېدو مطالبه هم کړې مقبوضه کشمیر کې د بارتی ظلم سلسله جاری وعده کې یو سل اته پنځوس ورځ راځي کرفیو لاکډاون برقرار مسلسل کرفیو له وجې ژوند ټول نظام متاثره بېګنا کشمیریان سخت مشکلاتو سره مخ وعده کې تعلیمي ادارې بندې انټرنیټ او موبایل سروس معطل د ملک مختلفو علاقو کې د باران پس د لړې له وجې یخنۍ شدت کې اضافه پنجاب میدانی علاقو خیبر پختونخوا ځینې سیمو کې د لړې راج لړې سلسله به تر هفتې ورځې پورې جاری وي نن کلام کې درج حرارت منفی څوارلس ډیګري سینټي ګریډ ریکارډ او د پاکستانی فلمونو مینوال لپاره د خوشحالی خبر احسان خان او عائشہ عمر نوی فلم رهبرا بروان کال ریلیز کیږي فلم کې سا اسد علی شاہ او شکیل چوہان لیکلے احسان خان او عائشہ عمر د فلم کامیابی لپاره پرعزم